بل د دې ټیمې دفتر کې یو موټر کار دی چې 1098 نمبر دی. هغه موټر په دې دفتر کې سرجي نشته. هغه کله په درګې بازار کې ګرځي، کله ورته دا نمبر کله ورته دې نمبر په لیک کې دي. ځکه چې دا زموږ د پونس پیسې دي، دا د چا ذاتي پیسې نه دي چې سړي له کې ورکړي. اوس میلیونو والا کم وزن وړي جوړي یا د چا په ډیمانډ جوړي یا په خپل ډیمانډ جوړي، هغې سره ما ته څه داسې علم نشته چې د دې خو زما مطالبه دا ده چې کم وزن غوړي دي نو هغه دکاندار په کم ریټ ورکوي، هغه په فل ریټ نه ورکوي. دا مسله د میل والا نه پکار ده چې زموږ متعلقه ډپارټمنټس په میل والا باندې دا پابندۍ وکړي. تاسو په درګې بازار کې موږ کم از کم بورډریان نشو کنټرول کولی. دا کم از کم ډېر معمولي کار ده. تاسو ما ته حواله کې زه یې دلته کنټرول کوم. ما د دورې لیو والا راکړې اقتصاد د هغو زه ذمه وار یم. بل دا بورډریان دا بورډر د کوم ځای نه راوړي؟ دا ایسته کوم په وال په ټولنې په خوږه کې ځان پوهېږي دا تاسو څوک کوي. دا خبره زه بیا ریپیټ کوم چې وی سره د بازار ته د بار نه سوالګري راځي د زنانو هغه ډېر لوی بدلني شرکت چلاوي هلکان پسې شاته ګرځي د خپلې دوکان د دغې لږ روغتیا پکار دی. ډي سي صاحب ته چې تاسو دلته کومې مسلې خلک وړاندې کړي او هغه ستاسو د وسه نو زه اپیل کوم چې یاره په هغه مسلو باندې عمل وشي، نو په راتلونکي کلي کچرۍ کې به خلک نور هم په مینه باندې راځي او تاسو ته به خپل مشکلات وړاندې کوي. بازار په صفایي په حواله سره جدا خبره ده، پکار ده چې هر سال کې دې صفایي کېږي. ولې ټریډ یونین شته خو فعال نه دي، د بدقسمتۍ نه ملګري شته، معافي غواړم خفه کېږي نه، یو میټینګ نه کوي چې یاره زما د درګې مسایل څه دي، کم ولټیج دي، د خلکو کاروبارونه دي هغه طبیعي طرف ته لاړه. پکار ده چې دا ولټیج دې برابر شي. بل یې یو بل زهر د ماشومان زیاتره هغه مونږ له انیمیټ هغه دي پاپړ غیر قانوني غیر معیاري پاپړ چپس دلته مارکیټونو کې اصلي پاپړ کور کې او سنټر کولاو کړي، یو ماشین یې لګولې ډاکټر صاحب ناستې دي دې په نوټس کې راولم ګڼ ماشومان مونږ ته انیمیټ شول. چا به دې کې فورن به دې کې ایکشن اخیستل پکار دي، دا بندول پکار دي. چېرته هم انلیګلټي ما ته په رایټینګ کې راکول بالکل به دې مونږ تپوس کوو. دویم تپوس تاسو د درګې چوک ویلې چې یاره دا بند دي، هغې وجه دا ده نیمه ورځ دا بند دي، په کم ورځو کې په کم ټایم کې چې دا سکولونو چوټیانې کېږي، خلک راوځي، د ګاډي ځي، دې ټایم کې رش ډېر زیات دي. نو دغه که مونږ کولاو ساتو دې ځي کې دا رش ډېر جوړ شي او تاسو ته هم تکلیف وي، د سکول دیوالو ته هم تکلیف وي، مونږ ته هم تکلیف وي. نو دا نیمه ورځ دا ډېر پاک بند دي چې یاره دا سکول د ټایم ختم شي، هغې نه پس به تاسو ګورئ چې دا بیا مونږ کولاو کړو. کلي کچېري مقصد هم دغه دی چې دې کې مونږ ته ستاسو د ولس چې کومې مسایل دي هغه مونږ ته رامخې ته شي او مونږ د هغې مخنیوی وکړو، هغه ونیسو. دا مونږ ځان سره نوټ کړل، د ګلحسن ورور مونږ موبایل نمبر هم ځان سره دغه کړل، کم دې باندې چې مونږ ایکشن اخلو هغه تاسو سره شیر کوو. ډرګ ایډکټس دي، پوډریان دي، نشیان دي، دا په بازارونو کې دي، په دې باندې به هم بیا تاسو وایئ چې یاره په ډي ایم ای حال کې زموږ دا مسله وه تاسو ولې حل نه کړه. نو مونږ کینو تاسو دپاره، حکومت مونږ کینی تاسو دپاره، مونږ په دفترو کې هم تاسو دپاره ناست یو چې په دفترو کې که زموږ میټینګ ځي که ویزټ ځي تاسو ته میلاو نه شو، دا مونږ تاسو له راځو، ستاسو دا مسایل اورو، کوشش به کوو حل کوو به، که نه حل کېږي تاسو بیا راته په ګوته کوئ. چېرته کې ډرګ سیلر ځي زموږ وټساپ نمبر یې تاسو سره دي، مونږ سره یې شیر کوئ، که لیوي پوسټ ته یې ډایرکټ نه ورکوئ، ما ته یې راکوئ، بالکل به په ایکشن اخلو. تاسو به زموږ ایکشن ګورئ. DHU چې دی دې ته وایي بیسک هیلث یونټ. د بیسک هیلث یونټ سینکشن پوسټ او د هغې مطابق زموږ DHU صاحب بیا هغې کې ډاکټرونو ته هدایت کوي او د هغې نه هغه افغه نشته. د DHU لپاره زموږ سینکشن پوسټ یو میل میډیکل آفیسر دی، دویم یو فیمیل میڈیکل آفیسر. 2-3 گزارشات اس کھلی کچہری کے حوالے سے بتانا چاہ رہا ہوں کہ سب سے پہلا ایک اعتراض کھلی کچہری پہ یہ آتا ہے کہ جی کھلی کچہری ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اس کے اندر جو مسائل بیان کیے جاتے ہیں ان مسائل کا کوئی حل یا کوئی فالو اپ نہیں ہوتا. یہ درگئی میں میری پہلی کھلی کچہری ہے اور جو درگئی کے اندر میری انشاءاللہ تعالی اگلے مہینے میں دوسری کھلی کچہری ہوگی. اس کا آغاز ہم یہ جو آج ہم نے مسائل بیان کیے ہیں پہلے ان کے جوابات سنیں گے کہ یہ حل ہوئے کہ نہیں ہوئے، اس کے بعد پھر اگلے مسائل سنیں گے. تو یہ اس کا ایک جو طریقہ کار جو ایک نظام ہے وہ انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے
بڑا کلیئر بڑا واضح آئے گا کہ جو یہ اعتراض ہے کہ کلی کچہری میں مسائل آپ نے پچھلے سال بھی شاید بتائے تھے وہ ابھی تک حل نہیں ہوئے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو اگلے مہینے ہماری کلی کچہری درگئی میں ہوگی اس میں آپ کو ان تمام کے حوالے سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ آ کے بتائیں کہ یہ آپ کا مسئلہ حل ہوا کہ نہیں ہوا۔ پھر اس میں یہ نہیں سنوں گا کہ جی کوئی آپ بندہ جس نے آج سوال کیا تھا کہ یہ میرا مسئلہ تھا اور اس کا ایک ہفتے کے بعد مسئلہ حل بھی ہو گیا، پھر وہ کھلی کچہری میں یہاں پہ مجھے نظر ہی نہیں آئے گا۔ جو مختلف جس طرح ایک وابڈا کے حوالے سے ایک مسئلہ تھا اور اسی طرح ایک صوبائی حکومت کے حوالے سے ایک مسئلہ تھا، تو جتنے بھی صوبائی حکومت کے محکمے ہیں یا وفاقی حکومت کے محکمے ہیں یا ضلعی حکومت کے محکمے ہیں، ان تمام کے نمائندے ایک وقت میں کسی بھی ضلع میں موجود نہیں ہوتے۔ ان کے ساتھ جو لکھت پڑھت کرنی پڑتی ہے وہ ہم جا کے آفس سے لیٹر بھی لکھتے ہیں، ان کے ساتھ ٹیلی فون پہ بھی بات کرتے ہیں، ان کے نمائندے بھی آتے ہیں اور پھر اس کو مسئلے کو حل کرنے میں 1 2 دن 4 دن 6 دن ہفتہ 10 دن 2 ہفتے ضرور لگتے ہیں۔ تو اس میں آپ کو صرف یہ بات اس چیز کا احساس دلانا ضروری بنتا ہے کہ جو کچھ وفاقی ادارے ہیں ان کی ذمہ داریاں ہیں، کچھ صوبائی ادارے ہیں، پیسکو از اگین اے پروونشل ایک ادارہ ہے، کچھ ان کی ذمہ داریاں ہیں، اور کچھ جو ہمارے ضلع انتظامیہ کے ساتھ ادارے آتے ہیں، وال ڈپارٹمنٹس ہیں، کچھ ان کی ذمہ داریاں ہیں۔ غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور، خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی، ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں۔ 2 سالہ ڈپلومہ فزیوتھراپی، ریڈیولوجی، اینستھیزیا، فارمیسی، کارڈیولوجی، پیتھولوجی، سرجیکل ڈائلسس، ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلومہ۔ 5 سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی، بی ایس انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر، بی ایس میڈیکل لیب ٹیکنالوجی، بی ایس اینستھیزیا، بی ایس کارڈیولوجی، بی ایس ریڈیولوجی۔ بی ایس سرجیکل، بی ایس ڈائلسس، بی ایس ڈینٹل۔ 2 سالہ LHV کورس، کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس، پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ۔ غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور، خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی، ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں۔ مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی، آبدرا چوک، یونیورسٹی روڈ، پشاور۔ رابطہ نمبر 0915851972 0343990467۔